بسم الله الرحمن الرحيم. اول يا ورك شان نظم او نظم نفس يا ورك شان غزل. زهغا حسن يم چهيت سيوا مانان لري. زهغا خاور يم چهيت هم ترين نه جوړيږي. زهغا گل يما چه رنگ او بوي دوان نه وي. خو تا زوا خستما مان دي جانان جوړ کړو. د محبت انزور دی را کړو زه دی خکل کړما چې محبت می ستال رو یز دکړو ته می خوښ شوی. خو اوس په دې باندې زه نه پوهیږم زړندا که عشق میړون دی چې ته ما وینې زه تا نه وینما. هو ستا د مینې نه همدغه امیدونه کوم. هو ستا د مینې نه همدغه امیدونه کوم چې تر آسمانه بې وزرو پروازونه کوم. جانان مې خور لکه خوشبو په ګیر چاپیره نړۍ. زه لکه باد اوس د هر ځایه توافونه کوم. دا خپلې سترګې به زه ستا د مخه وانړوم که د بېګانه تر سبا دي دیدنونه کوم. را مخامخ شه چې دی ووینم په سترګو ګنې. را مخامخ شه چې دی ووینم په سترګو ګنې. ستا په انزور به زه د چا چا ګمانونه کوم. را مخامخ شه چې دی ووینم په سترګو ګنې. ستا په انزور به زه د چا چا ګمانونه کوم. چې د یوې خاورې پیدا نو څنګه ښکته پورته. چې د یوې خاورې پیدا نو څنګه ښکته پورته. په یوه ځمکه ته خندا او زه ویرونه کوم. زم چې دې سوال ته د جواب جامې ورواغوندمه. زم چې بادار نه د نادارو تپوسونه کوم. نن هتکړۍ هم د بنګړو په شانې ښکلې ښکاري. نن هتکړۍ هم د بنګړو په شانې ښکلې ښکاري. چې د خپل قوم د خوب تعبیر ته تدبیرونه کوم. په خوب ویده دغه بې غوره پښتانه ویښوم. په خوب ویده دغه بې غوره پښتانه ویښوم. د محبت د بام د سر چې آوازونه کوم. زما وفا به پس له ما په هره ژبه واوړي. زما وفا به پس له ما په هره ژبه واوړي. لکه نکریزي پس له مرګه به رنګونه کوم. ډېره مننه. اوس که زه یو څه ووایم نو